د پاک فوج تر سوري لاندې د دستکارۍ د مهارتونو د ودې لپاره د سرحد رورل سپورټ پروګرام خزینه غړو د اسد خیل او لکی میدان کلو میرمنو سره د ملاقات په وخت ځای میرمنو ته د تعلیم د اهمیت او د دستکارۍ لاري خزو ته د روزګار د پراخمای په اړه معلومات ورکړي. د جنوبي وزیرستان په طبي سرسیمه کې مقامی بریګیډ کمانډر د ضلع پولیس افسر سره ملاقات کړی چې د سیمې د امنیت او مسلکي چارو په اړه یې خبرې اترې کړې دي. د پېښور په متنو سیمه کې د پوځي چارواکو او ځایي مشرانو ترمنځ په جرګه کې د دوه اړخیزو اړیکو د پراختیا او د سیمې د پرمختګ او سوکالۍ لپاره په خاصو اقداماتو اتفاق شوی. په اورکزو کې د امنیتي ځواکونو له لوري د ځوانانو لپاره د کمپیوټر بنیادي کورس انعقاد شوی و. د دیر په لرې پرتو سیمو چرینګل او روغانو کې د فرنټیر کورنر په همکارۍ جوړ شوي وړیا طبي کیمپ کې 1515 ناروغانو ته وړیا طبي اسانتیاوې ورکړل شوي. د چترال په دومیل نثار او ارسون سیمو کې د امنیتي ځواکونو لخوا د مثبتو فعالیتونو په لور د ځوانانو د راغب کولو لپاره د کرکټ او والیبال دوستانه سیالۍ ترسره شوي.